نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل لا تزول قدم ابن آدم، د قیامت پر ورځ به د ابن آدم قدم همیشه وي جګیږي بنه تر هغه وخته پورې حتی یسأل عن خمس، چې د 5 شیانو په باره کې پوښتنه نه وي. د 5 شیانو په باره کې به خامخا د دنه پوښتنه کیږي، دغه نه مخکې امکان نه لري چې د الله په حضور کې د خپل قدم اوچت. 5 شیان څه شی دي؟ اول عن عمره فيما افناه، د عمر په باره کې به پوښتنه ځینې کیږي چې دا عمر مې درکړی او په څه کې دې فاني که، په څه کې دې تیر که، آیا په غفلت کې دې تیر که او که آیا د الله په بندګي او په اطاعت کې دې تیر که. دویم نمبر وعن شبابه فيما ابلاه، او د ځواني په باره کې به پوښتنه ځینې کیږي چې ای ځوانه ځواني مې درکړې وه، تا د خپله ځواني په څه کې تېره کړه، آیا د الله عبادت کې که او که آیا غافله وي. دویمه پوښتنه به د څه په باره کې کیږي؟ د ځواني په باره کې. او دریمه پوښتنه وماله، د مال په باره کې به پوښتنه کیږي. خو د مال په باره کې به د قیامت په ورځ 2 پوښتنې کیږي. یو من اين اکتسبه، چې دا مال تا د کوم ځای نه حاصل کړی، په کومه طریقه دې حاصل کړی، په حلاله طریقه او که په حرامه طریقه. یو پوښتنه به د مال په باره کې دا کیږي. دویمه پوښتنه یعنی څلورمه پوښتنه راځي د حدیث وفيما انفقه، خمال خو دې وګاټه حاصل دې که بیا دې په کوم شي کې خرج که، آیا په حلاله لار کې دې خرج که او که آیا په حرامه لار کې دې خرج کړی و. په کومه لار کې دې خرج که، مالدار خو وي مال خو مې درکړی و. د مال په باره کې به 2 پوښتنې وي، په کومه طریقه دې حاصل که او بیا چې حاصل دې که په کومه لار کې دې تا خرج که، په حلاله لار کې او که په حرامه کې. او اخیرنۍ پوښتنه چې کیږي دغه حدیث کې راځي، هغه به بیا د څه په باره کې وماذا عمل فيما علم، اخیری پوښتنه به دا کیږي د عالم نه چې تا ته مې علم درکړی و، تا په خپل علم باندې کوم عمل وکړه، څه شی دې کړي. د دې حدیث نه هم معلومات کیږي د وخت قدر او د وخت ارزښت معلومیږي چې الله رب العزت به د عمر په باره کې پوښتنه کوي. نو عمر تعلق د وخت سره لري چې دا عمر مې درکړی و، 80 کاله 80 کاله 80 کاله دنیا کې ووسېدې، ځواني در باندې راغله، سپینګیرتوب در باندې راغی، تا په دا 80 80 کالو کې د خپل عمر څنګه تیر کړه، په څه کې دې تیر کړه. د دې حدیث نه څه معلومیږي؟ د وخت قدر او ارزښت. همدارنګه یو بل حدیث عام طور باندې موږ او تاسو ته کله دا بعضې کسانو ته یو شی خوښ وي، بعضې کسانو ته بل شی خوښ وي. مثلا غریب سړي ته مال خوښ وي، دارنګه محتاج سړي ته مال خوښ وي، چاته یو شی خوښ، چاته بل شی خوښ. خو الله رب العزت ته شی خوښ ده، الله رب العزت ته کوم شی افضل ده؟ دا یو 2 حدیث دي چې دغه نه معلومیږي. الله رب العزت ته هغه مسلمان افضل ده چې الله ډیر عمر ورکړی وي او بیا د خپل عمر په نیکی کې تیر کړی وي، هم عمر ډیر وي او هم نیکی کړی وي، دغه چې نه تیر کړی، غافل نه اوسېدلی. حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک نه را نقل کوي. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي ليس احد افضل من عند الله، یو کس هم نسته چې هغه د الله په نزد باندې افضل وي من مؤمن، د مؤمن نه يعمر في الاسلام، چې الله عمر ورکړی په اسلام کې د څه دپاره؟ لتسبیحه، چې د الله تسبیح بیان کی، و تکبیره د الله لویی بیان کی، و تهلیله او د الله تهلیل وکي. دغه کس چې الله په اسلام کې عمر ورکړی، دغه کس نه بل څوک چې الله په نسبت باندې نه افضل، دغه افضل ده. یعنی الله دغه کس افضل ده چې عمر یې ډیر وي او عمر یې دغه شی نه تیر کړی، وخت یې نه ضایع کړی، بلکې عمر یې د الله په اطاعت او په بندګۍ کې تیر کړی. دا کس چې الله په نسبت باندې ډیر افضل ده. حضرت عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه د نبی علیه الصلاة والسلام نه را نقل کوي، وای نبی علیه الصلاة والسلام یو وخت موږ ته راته وویل، وی فرمایل الا انبئکم بخیارکم، آیا زه تاسو ته په تاسو کې بهتر کس ونه کایم چې په تاسو کې بهتر کس څوک ده؟ قالو صحابه ورته وویل بلا یا رسول الله، ولې نه؟ اذا الله رسوله موږ ته وکایې چې په موږ کې بهتر کس څوک ده، افضل کس څوک ده؟ نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په جواب کې ورته فرمایي اطولکم اعمارا اذا سددوا،
اطولكم اعمارا في الاسلام اذا سددوا په تاسو کې بهتر هغه کس ته چې عمر یې اوږد وي په اسلام کې تېر شوی وي دا ټول عمر یې خو کله اذا سددوا چې کله دی په نیکه باندې دا ډېر عمر یې تېر کړی خو عبث نه دا ډېر عمر یې تېر کړی په نیکي کې تېر کړی د الله په بندګي په اطاعت کې تېر کړی دغه کس چې عمر یې هم ډېر و او دا ټول عمر یې د الله په بندګي او د الله په اطاعت کې تېر که غافله نه و دغه کس په تاسو کې خيار تاسو کې بهتر په تاسو کې افضل ده وګورئ الله رب العزت په نسبت باندې افضل څوک ده هغه کس چې په اسلام کې الله اوږد عمر ورکړی وي او دا اوږد عمر یې ضایع کړی نه وي او د الله اطاعت او بندګي یې کړې وي دارنګه د عبدالله ابن عباس صاحب نه بل حدیث را نقل د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي عبدالله ابن عباس وایي وایي نبی علیه الصلاة والسلام یو سړي ته نصیحت کاوه په نصیحت کې دا خبرې ورته وکړې اغتنم خمسا قبل خمس پنځه شیان غنیمت وګڼه مخکې د راتللو د پنځو شیانو نه مخکې د دې نه چې پنځه حالت په تا راشي پنځه چې تا په لاس کې دي دا غنیمت وګڼه د دې نه فایده اوچته کړه پنځه شیان څه شی دي او هغه پنځه شیان چې راتلونکي دي هغه څه شی دي نو نبی علیه الصلاة والسلام دا صحابي ته څه وایي اول شبابک قبل هرمک د خپل ځواني نه استفاده وکړه ځوان خپل ځواني د الله په غفلت کې مه تېروه خپل ځواني د الله په اطاعت او بندګي کې تېره کړه قبل هرمک مخکې د بوډاتوب نه مخکې د سپینګرتوب نه یو دویم وصحتک قبل سقمک خپل صحت خپل تندرستی د دې نه فایده اوچته که دا غنیمت وګڼه مخکې د مرض نه چې مرض در باندې راشي چې مرض در باندې راشي بیا به یې سم نشي کولی په صحت او په تندرستی کې به تو کولی شي چې ډېر رکعتونه وکړي د الله ډېره بندګي وکړي خو چې مریض شي بیا به دې ایستل هر څه به دې له وسه وتلي وي څه به هم نشي کولی مخکې د دې نه چې ته مریض شي دا کوم صحت او دا نعمت چې له تا سره د دې نه فایده اوچته دویم نصیحت یې ورته وکړي دریم نمبر وغناک قبل فقرک او خپل مالداری نه غنیم او استفاده وکړه خپل مالداری چې الله مال درکړی وي دا غنیمت وګڼه مخکې د دې نه چې په تا باندې فقر راشي چې کله فقر در باندې راغی نو بیا خو به تا سره مال نه نو به د الله په لار کې خیرات کولی شي نو به زکات ورکولی شي هم نه شي کولی چې مال در سره و الله مال درکړی و نو د دې نه ته سمه ګټه اوچته کړه دا غنیمت وګڼه د الله په لار کې خرج کړه مخکې د دې نه چې ته غریب شي او فقیر شي او څلورم نمبر وفراغک قبل شغلک دغه ځای د موږ تاسو د موضوع سره متعلق ده وفراغک قبل شغلک او د وخت فراغتیا د دې نه ته ګټه اوچته که مخکې د دې نه چې مشغوله شي وخت در سره ده نو باید له ته ځان غافله نه کړې په دغه وخت چې تا سره ده په دې کې د الله بندګي و اطاعت وکړه مخکې د دې نه چې ته مشغوله شي په بچیانو سره مثلا بل وظیفه در لغاړې چې د دې نه مخکې چې کوم وخت له تا سره فارغه وي د دې نه سمه استفاده وکړه او ګټه ځینې واخله او آخر نمبر وحیاتک قبل موتک د خپل ژوند نه دې استفاده وکړه او د خپل ژوند نه دې ګټه واخله مخکې د دې نه چې مرګ در باندې راشي چې مرګ در باندې راغی خو بیا خو په هغه دنیا کې څه نه کېږي هغه دنیا خو دارالجزا دغه هلته خو جزا ورکول کېږي دارالعمل خو دغه دنیا ده په دې دنیا کې کېږي عمل نو مخکې د مرګ نه باید د خپل ژوند نه ته ګټه اوچته کړي او